هغه لا پستر نوم چې د غنړې پیدا کړې زموږ کومه موضوع چې ده هغه د عامه مالي چارو بنسټونو مضمون دی. موږ همیش خبرې کوو چې دولت یعنی موږ دا وایو چې دولت څه حقونه لري، خلک کوم حق لري په دولت، دولت موږ ته باید څه وکړي، په دې باندې خبرې کوو. ولې موږ ته دا نه معلومیږي چې دولت کوم کارونه چې کوي هغه په اقتصاد کوم تاثیرات لري، دولت چې کوم کارونه کوي هغه د خلکو لپاره څومره ګټه لري، دولت چې کومې پالیسۍ غوره کړي یا کومې پالیسۍ جوړوي هغه څومره د خلکو د هیواد په ګټه باندې دي، هغه څه چې خصوصي سکتور کوي هغه څومره اهمیت لري د یوه دولت لپاره. دلته په دې عنوان کې که موږ تاسو وګورو بیسکس آف پبلک فاینانس یا فاندمنټل آف پبلک فاینانس، دلته لاندې ما لیکلي اویت نو د سټیټ فاینانس، په دې معنی چې موږ په دې کې پیژنو چې د یو دولت تمویل څه ډول باید وشي، دولت څه ډول تمویل شي، کومه ښه غوره لار ده چې دولت تمویل شي، کومې منابع لري چې دولت هغه تمویلوي، او هغه څه ګټه لري، په کومه طریقه تمویل شي، هغه منابع چې راټولیږي په کوم وخت کې څه ډول باید راټول شي، او څنګه له هغې څخه بودیجه جوړه شي، هغه څنګه په مصرف ورسیږي. وروسته به بیا نورو موضوعاتو باندې بحث کوو. په عموم کې موږ تاسو بیسکس آف پبلک فاینانس یا موږ ویلی شو پبلک اکنامکس دا موضوعات یا دغه اصطلاحات موږ وروسته تعریفوو، نو د هغې موخه دا ده، د هغې هدف دا دی، د هغې کانسپټ دا دی چې څنګه موږ کولی شو چې هغه کړنې چې دولت ترسره کوي د هغې په اړه معلومات ولرو، او د هغې په اړه علم ولرو چې هغه څه ډول تاثیر کوي، هغه کوم فواید لري د خلکو، دولت او د پرایویټ او سکتور لپاره. نو په دې معنا چې موږ که چیرې دلته راشو، دا یو سلایډ دی، په دې کې ګورننس خپله یو نام دی، یعنی څنګه دولت کولی شي چې خپل دولت خپلې کړنې ګورن کی، مطلب په مخ یوسي، په هغې کې مختلفې پالیسۍ دي، په هغې کې ګوره کمپنیز دي، مطلب دولت یې چې کنټرولوي، په هغې قانون دی، په هغې کې ریګولیشنز دي، په هغې کې مطلب ماهر خلک دي، پروټیکشن دی، انډسټری دي، ډېر زیات شیان دي. هدف دا دی چې دغه ټول اصلاحات چې دلته په دې سلایډ کې لیکل شوي دا د یو هیواد لپاره ډېر زیات اړین دي. نو دولت یوازې نه چې خپلې کړنې ترسره کوي، بلکې د هیواد په کچه ټول فعالیتونه څاري، د هیواد په کچه ټول فعالیتونه څاري. خو ولې دلته که موږ راشو د مالی علم کوم کانسپټ چې دی په هغې کې، لکه مخکې ما وویل چې مالی علم، البته پبلک فاینانس یا عامه مالی علم، په دې کې د دولت ټولې اقتصادي چارې څېړل کېږي. اوس ګورئ که موږ راشو دلته مالی چارې لیکل شوي، مالی علم لیکل شوی، عامه اقتصاد لیکل شوی، او مالی اقتصاد توپیر د مالیې سره څه دی؟ ګورئ اصلا کې د نورو کانسپټ سره، نورو کانسپټونو سره یا نورو مفهومونو سره هم زیات فرق لري. موږ لوی اقتصاد ویلی شو، موږ په هغې کې کوچنی اقتصاد ذکر کولی شو، موږ نور اصلاحات هم ذکر کولی شو، د هغوی سره هم فرق کوي. ګوره دلته راځو لومړی مالی چارې. که موږ چیرته مالی چارو ته راشو، زموږ دا یوه پښتو اصطلاح ده، البته په هغې کې فاینانس ورته وایي، یوازې فاینانس، یعنی مالی چارو ته فاینانس وایي. دا په دې معنی نه ده چې مالی چارې که دلته موږ پښتو اصطلاح ته راشو، موږ دا فکر کوو چې دا په عملي ډول د مالی چارو سنبالولو ته وایي، یعنی علمي ډول نه دی. که چیرې مالی علم ته راشو، نو موږ دا فکر کوو چې دا مالی علم دی. صحیح ده، واقعیت هم د دې اصطلاحاتو نه همداسې معلومیږي او همداسې دي هم. خو ولې انګلیسي اصطلاح ته چې راشو، هلته فاینانس دی، یعنی پبلک فاینانس نه، بلکې عموم کې فاینانس دی. نو فاینانس په دې معنی چې
څنګه موږ کولای شو چې مالی منابع هغه تنظیم کړو. نو مالی چارې د پښتو اصلاحاتو او مالی علم د دې توپیر دا دی چې مالی چارې په عملي ډول د مالی چارو ترسره کول، مالی علم د مالی علم پیژندل، یعنې دغه مالی چارې چې موږ ترسره کوو دا په علمي ډول څنګه پیژندای شو، کومې مالی چارې کومې دي، کوم ډولونه لري، کوم تیوري دي په هغې کې. نو په علمي ډول موږ د مالی چارو چې کله څېړنه کوو نو هغې ته څه وایي؟ مالی علم وایي. عامه اقتصاد دلته او مالی اقتصاد، دلته عامه اقتصاد، مالی چارې او مالی علم دا مترادف الفاظ دي. موږ ویلی شو پبلک فاینانس، موږ ویلی شو پبلک اکنامکس البته انګلیسي اصطلاحاتو کې. نو دا مالی چارې، مالی علم او عامه اقتصاد دا مترادف، یعنی په دوی کې هیڅ فرق نشته. خو یوازې موږ دومره ویلی شو چې مالی علم چې دی یا مالی چارې چې دي دا د عامه اقتصاد هغه عمده برخه ده. یعنی یوازې په دې نقطه کې فرق کولی شو. خو ولې که چیرې موږ نړیوالو ژورنالونو ته لاړ شو، البته مقالې وګورو یا کتابونو ته لاړ شو، نو هلته د پبلک فاینانس او پبلک اکنامکس چې کوم کتابونه باندې لیکلي وي د هغوی هېڅ توپیر نه کېږي. یعنې دا اصطلاحات هېڅ توپیر نه لري. یعنې پبلک فاینانس که چېرته لیکلي وي په هغې کې به ټولې دولتي اقتصادي چارې تشریح شوې وي. که چېرې د پبلک اکنامکس لیکلي وي په هغې کې به هم د دولتي فعالیتونو اقتصادي چارې یا اقتصادي کړنې تشریح شوې وي. او مالی اقتصاد هم همداشان، خو د هغوی سره فرق په دې کې دی چې دا فاینانشیل اکنامکس دی. دا په اقتصادي لحاظ باندې هغه مالی علم څیړي. نو دلته ویل شوي چې د مالیې سره توپیر څه دی. مالی سره ډېر زیات توپیر لري. ګورې په عموم کې عامه اقتصاد چې دی هغه د دولت چارو تنظیمولو ته وایي. عامه اقتصاد چې دی هغه د دولت رول په اقتصاد کې څیړي. یا مالی عامه مالی علم چې دی زه یوازې مالی علم نه ښیم، زه یوازې مالی چارې نه ښیم، ځکه یو فاینانس دی، یو پبلک فاینانس دی، یو کارپوریټ فاینانس دی. ځکه موږ وروسته بیا وایو چې په دې کې څو ډولونه موږ لرو البته په فاینانس کې. نو مالی چارې په عموم کې مالی چارې دي، مالی علم په عموم کې مالی علم دی. مالی چارې، مالی علم هیڅ فرق نه لري. عامه اقتصاد چې دی دا د مالی علم او مالی چارو سره، البته دلته عامه مالی چارې یا عامه مالی علم دا عامه کلمه چې دا پاتې شوې په بخښنې سره، نو عامه مالی چارې، عامه مالی علم او عامه اقتصاد دا هیڅ توپیر نه لري. ولې که چیرې موږ مالی چارې وایو یا مالی اقتصاد وایو دا بیا د عامه اقتصاد سره فرق لري. په دې معنی چې مالی چارې یا مالی علم یا فاینانس په انګلیسي کې ډېر ښه توپیر کېدای شي. فاینانس په درې ډوله دی. کارپوریټ فاینانس دی، پرسنل فاینانس دی، او بل چې دی پبلک فاینانس دی، یعنی عامه اقتصاد یا عامه مالی علم. نو مالی سره ډېر زیات توپیر دی. بیخي کلیئر وایم چې په عامه اقتصاد کې خپله د مالیې لفظ شامل دی. مالیه یو منبع ده ډیره مهمه د دولت د فعالیتونو د فاینانس کولو لپاره. نو هدف دا دی چې عامه اقتصاد چې دی یا عامه مالی علم چې دی دا کل دی، او مالیه چې ده دا د عامه اقتصاد یا عامه مالی چارو یو جز دی. دلته یو څو نور اصطلاحات دي چې د هغوی فرق کوو. ګورئ موږ په عموم کې عامه اقتصاد یا عامه مالی چارې که وګورو دوه اړخه لري. بیا وروسته موږ تاسو تشریحي ډول وایو. هغه دوه اړخه لري. یو طرف ته چې دی هغه فاینانس دی، بل طرف ته چې دی هغه اکسپینډیچر دی. په دې معنی چې یو طرف ته تمویل دی، یعنی کوم منابع لري. ګور که تاسو فکر وکړئ تاسو پخپله هم یو انسان هم کولی شي خپل عواید او خپل مصارف څنګه کی د هغوی ترمنځ توپیر وکړي. دولت هم داسې کوم منابع لري د خپل مصارفو د تمویل لپاره، او هغه څه ډول مصرفوي. ګورئ د یو انسان لپاره هم دوه اړخه دي، او د یو هیواد البته د یو دولت لپاره هم دوه اړخه دي. نو دلته فیسکل پالیسي او ټیکسیشن پالیسي فرق څه دی؟ هاو ټو فاینانس د سټیټ. که تاسو فکر وکړئ په ژوره توګه فیسکل پالیسي، هاو ټو فاینانس د سټیټ، یعنې څنګه موږ کولی شو یو دولت فاینانس کو یا تمویل کو.
taxation policy, how to manage the taxes. یعنی موږ څنګه کولای شو چې مالیات منیج کو. په څه معنی؟ فیسکل پالیسی یا مالی پالیسی هغه یو پالیسی ده چې په هغې کې موږ زده کوو چې څنګه یو هیواد فاینانس کړو. ګورئ، موږ تاسو ویلی چې دولت دوه خواوې لري، یو طرف ته فاینانس دی، تمویلول دی یا منابع دی، بل طرف ته چې دی مصارف دی، منابع او مصارف. دا منابعو کې په خپله مالیات راځي. نو که موږ ووایو چې څه ډول باید هاو ټو فاینانس د سټیټ، څنګه باید دولت فاینانس شي، دولت باید څنګه فاینانس شي، د دولت منابع کومې دي؟ اول ټیکس دی، مالیات په سر کې راځي، ځکه مالیات ډېر زیات مهم دي. په ټوله نړۍ کې مالیات یو دولت د فاینانس لپاره ډېر زیات اهمیت لري. د هغې نه وروسته دولتي شتمنۍ دي، مثال د هغې نه وروسته هغه شرکتونه چې دولت یا هغه تصدۍ چې دولت یې لري هغه دي. نور ډېر زیات منابع دولت لري، قانون شته د هغې څنګ کې، مختلف قانونه دي، که هغه پیټرول دي، که هغه مطلب د اوسپنې، د سرو زرو او نور قانونه دي، دغه ټول. نو دغه ټول د دولت د تمویلولو منابع دي. نو که چیرې موږ دغه مالیات، دغه د دولتي شتمنیو خرڅلاو یا د دولتي شتمنیو خپله شتون، هغه مارکیټونه چې دولتي دي، هغه ځمکې چې دولتي دي، هغه ځنګلونه چې دولتي دي، هغه قانونه چې دولتي دي، دغه ټول د دولت تمویل منابع دي. نو ګورئ، مالیات د دولت تمویل منابع کې راغلل. ګورئ، فیسکل پالیسي یا مالی پالیسي خپله تمویل دی، یعنی څنګه موږ کولای شو چې یو دولت څنګه کو تمویل کو. که چیرې مالیاتو ته راشو، د مالیاتو پالیسۍ ته راشو یا خپله مالیات ته راشو، ګورئ مکمل دغه منابع څنګه باید راټولې شي او څنګه مصرف شي، دې ته فیسکل پالیسي وایي. ولې یوازې ټیکسیشن پالیسي، یوازې د ټیکس راټولول، دې ته بیا ټیکسیشن پالیسي وایي، هاو ټو مینیج د ټیکسز. دا ګوره د فیسکل پالیسي یا د مالی پالیسۍ یوه برخه شوه، په دې معنی چې ټیکس یا ټیکسیشن پالیسي یا مالیاتي پالیسي د مالی پالیسي یوه برخه ده. هیله ده چې تاسو د مالی چارو، مالی علم، عامه اقتصاد او مالیې ترمنځ چې کوم توپیرونه دي په هغې باندې پوه شوي وئ. نو د نن ورځې درس همدومره دی چې تاسو یوازې پوه شئ چې دولت یعنې څه. بیا یې خلاصه کوو چې موږ تاسو دولت پیژنو، یوازې چې دولت شته او په هغې کې څو وزارتونه دي او هغه فعالیتونه کوي، ولې په دې نه پوهیږو چې د دولت یا د عامه اقتصاد اصلي تعریف څه دی، د هغې رول څه دی. زه لنډ وایم، عامه اقتصاد یا عامه مالي چارې په دولت کې د په اقتصاد کې د دولتي فعالیتونو، البته اقتصادي فعالیتونو، رول څېړي. بیا موږ تاسو مختلفو اصلاحاتو د هغوی ترمنځ توپیرونه وکړل چې مالي چارې، موږ تاسو ویل چې مالي چارې په عموم کې په درې برخو ویشل شوي، یا مالي علم په درېو برخو ویشل شوی: کارپوریټ فاینانس، پرسنل فاینانس او پبلک فاینانس. په دې معنی چې عامه اقتصاد یا عامه مالي علم، کارپوریټ فاینانس د شرکتونو تمویل، او دریم چې دی هغه پرسنل فاینانس، یعنی د انسان په خپله ځان تمویلول. بیا وروسته موږ تاسو اصلاحاتو توپیر ته ویلې، توپیر تشریح کړ، په هغې کې فیسکل پالیسي او په هغې کې ټیکسیشن پالیسي. فیسکل په عموم کې ټولې پالیسۍ ته وایي چې څنګه دولت تمویلیږي او څنګه خپل منابع په مصرف رسوي. ټیکسیشن پالیسي د پبلک پالیسي یوه برخه ده، فیسکل پالیسي البته یوه برخه ده، چې په هغې کې څنګه موږ کولای شو چې مالیات راټول کړو او څنګه مالیات په مصرف ورسو. نو هیله ده چې یو څه ترلاسه کړی وي د دې ویډیو څخه، او د عامه مالي چارو په مفهوم باندې پوه شوي وي. ښه وخت ولرئ.